أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. نننی درس کے بعد انشاءاللہ العزیز سورۃ توبہ پارہ نمبر 10 رکوع نمبر 2 آیات نمبر 7 8 9 10 11 پنځه آیاتونه چې نو هغه به ویلی کېږي. خدا مخکې دا مضمون ټول هر څه تیر شوي دي، صرف ترجمه پکې ده، نور څه ګران نشته. څنګه چې دې نه مخکې نو هغه تفصیل سره تیر شولو چې حضور علیه صلات وسلام په سن 6 هجرۍ کې چې نو هغه د عمرې دپاره راتللو، نو چې کله عمرې دپاره راتلو نو مقام حدیبیې ته ورسېدو چې نن سبا د هغې ته چې نو هغه شمیه سوی. نو اوس دغې مقام ته چې کله حضور علیه صلات وسلام ورسېدلو نو هغه وخت کې د دې یو سر هغه د حرم مکې سره لګېدلی او بل سر چې نو هغه هیل کې و. نن سبا چې نو هغه مکه ډېر چې نو هغه وسع شوې ده، دغه پکې دننه راغلی بلکې د دې نه بهر چې نو اخوا هم د مکې حدود چې نو هغه رسېدلی دي. نو دغه ځای کې کافران چې نو هغوی دا وایي چې حضور علیه صلات وسلام او صحابه د جنګ دپاره را روان دي. بیا د هغوی چې نو تفتیش وکړو، ټوله خبره معلومه هم شوه چې دوی صرف او صرف چې نو هغه د عمرې په نیت راغلي. خو بهرحال دوی په هغه ضد باندې رالل او نبي علیه صلات وسلام ته یې وویلو چې موږ چې نو هغه اوس تاسو څه کالي عمرې ته نشو پرېښودی، څه کالي به تاسو واپس شئ، کال به راځئ. مخکې کم شرایط و هغه موږ ویلو، هغې سره د الله پیغمبر واپس شلو. نو هغې شرطونو کې من جمله یو شرط چې نو هغه دا هم ولو چې د عربو نور قبایل دا آزاد دي، دوی ته اختیار حاصل دی که دوی زمونږ سره چې نو هغه حلیفداري کوي، زمونږ سره چې نو هغه یو ځای کېږي چې زمونږ سره د یو ځای شي، او که څوک ستاسو سره یو ځای کېږي چې هغه د ستاسو سره یو ځای شي. نو د هغه وخت لویه قبیله بنو بکر دا د کافرو سره چې نو هغه د مکې د قریشو سره ملګري شوله، او دویمه قبیله چې نو هغه بنو خزاعه چې دوی خو ولې کافرانو خو د حضور علیه صلات وسلام سره یو محبت او عقیدت ولو، نو د هغې په وجه باندې دوی د حضور علیه صلات وسلام حلیفداري چې دی نو هغې قبوله کړله. نو دوی چې کله داسې وشولو نو موږ وی دغه یو کال څه د پاسه چې نو هغه دوی په دغې معاهدې باندې ولاړ ول. بیا بلکې نو هغه قبیله بنو بکر ولګېدل او دوی په قبیله خزاعه باندې چې دی نو بنو خزاعه باندې هغوی باندې حمله وکړله او دغه مکې قریشو د هغوی چې نو هغه برپور تعاون وکړلو، مالی هم او جانی هم هر قسمه. بیا هغوی رالل نو حضور علیه صلات وسلام د هغوی نه د برات اعلان وکړو. نو دوی وی چې نه مونږ خو داسې نه دي کړي. نبي علیه صلات وسلام تفتیش دپاره چې نو خپل کسان نه ولېږل مکه کې. بیا دوی ته ووایي چې تاسو دا غلطه کړې ده، تاسو به اوس چې نو هغه خون بها ورکوئ، او که دغه نه ورکوئ نو بیا زمونږ او ستاسو معاهده چې دی نو هغه ختمه ده. نو دوی ورته بیا په دغه وخت کې چې نو هغه څه کسان هغه ورته او بس جو ختمه ده. نبي علیه صلات وسلام چې نو هغه ملګري واپس رالل داسې وي. نو دوی ته خو پته ولګېده چې اوس به د الله پیغمبر زموږ خلاف څه دی نو هغه مهم کوي. نو بیا دی ابو سفیان چې د دغه وخت کې د دوی مشر و هغه یې راولېږلو، هغه رالو نبي علیه صلات وسلام ته وي. نبي علیه صلات وسلام ورته یې سید تره چې ته یې چې نو هغه معاهده برقرار ساتو، چې برقرار به وساتو، خو ستاسو د طرف نه چې دغه فعل شوی دی، د دغې فعل په بدل کې نو هغه دې دا وشي چې تاسو د هغوی چې څومره کسان قتل کړی شوي د هغې مقتولینو خونبها چې نو دیت ورکوئ.
هغې نه بس دا زه چې راغلی یم دا پوره ده که نه. نبي علیه صلات وسلام نه دا ولې پوره ده؟ قانون چې کم وي هم هغه مطابق به چلیږو. هغه نه نبي علیه صلات وسلام چې نه جو په مخه دي ښه بس زمونږ او ستاسو په منځ کې چې نو هغه نوره معاهده نشته. نو اوس دلته د هغې مزید الله وایي کیف یکون للمشرکین عهد عند الله و عند رسوله. څنګه چې نو هغه معتبر کېدی شي د مشرکانو سره چې نو هغه عهد وعده د الله او د الله د رسولو دوی سره چې نو هغه نشي کېدی ځکه دوی په خپله وعدې باندې ولاړ نه دي. دوی په واده کې چې نو هغه غدر کوي او کم سړی چې په واده کې غدر او دوکه کوي نو د دغه سړي سره چې نو هغه واده بیا نشي کېدلی ځکه واده خو د هغې چا سره کېږي چې کم سړی د دغې وعدې د غدر نه یېرېږي او دی بیا د چې په ورځ قیامت الله سره پیشي ده بیا به الله د دې تپوس کوي. نو چا چې ذهن کې دغه خبرې نو دی بیا نو هغه دوکه دا نه کوي. دوکه څوک کوي چې چا چې نو هغه آخرت یېري چا قیامت یېري چا د الله چې نو هغه مخې ته پیشي یېري جو هغه سړی بیا دوکه هم کوي فراډ هم کوي چې صحیح جو حقه کوي. نو بهرحال نو دې چې نو الله وایي دا څنګه کېدی شي ها الا الذین عاهدتم عند المسجد الحرام. هغه کسان چې تاسو د هغوی سره عهد او لوز کړو مراد د دې نه چې نو هغه د بنو کینانه هغه دوه قبیلې یو چې نو بنو زمره او دویم چې نو بنو مدلج دی چې د هغوی په دغه خپلې وعدې باندې ولاړ نه ستاسو خلاف چې نو هغې د چا مرګستیا او دا نه کړی فاستقاموا لکم فاستقیموا لهم. هغوی په خپله واده ستاسو سره چې نو برقرار دي تاسو هم د هغوی سره چې نو هغه برقرار وردېږئ. د هغوی په واده کې چې په هغه وخت کې کمې 9 میاشتې پات نه دغې پورې ورته تاسو چې نو هغه صبر وکئ. ان الله یحب المتقین. الله چې نو هغه تقوادار خوښوي هغه کسان چې د هغه د خپل لوز او د قول چې نو پاسداري کوي الله دغه انسان خوښوي. حدیث مبارکه کې راځي لا اسلام لمن لا عهد له. دا هغې سړی اسلام نو معتبر نه دی چا کې چې نو هغه د وعدې د عهد چې نو هغه صحیح پاسخاله نه چې د خپل عهد لوز چې نو هغه نشي پاللی د دې سړی اسلام هم نه دی معتبر دی کامل مسلمان نه دی. او د منافقانو ملامتونو کې هم د الله پیغمبر ذکر کړي یو روایت کې 3 دی یو کې 4 ذکر کړي چې دا د منافق علامت دی. نو یو په هغې کې من جمله دا نه اذا حدث کذب کله چې دی خبره کوي نو دروغ به وایي و اذا وعد اخلف او کله چې واده وکړي نو دی به د دغې وعدې چې نو هغه خلاف کوي. و اذا اؤتمن خانه او کله چې نو هغه د سره څوک څه امانت کړي دی په هغې کې خیانت کوي. و اذا خاصم فجر او کله چې نو هغه جنګ کوي نو په هغې کې به کنځل کوي. نو یو په هغې کې دا دی چې دوی چې نو هغه د وعدې پاسوالنه چې نو هغه نه کوي واده چې نو هغه سرته نه رسوي. کیف و ان یظهروا علیکم لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمه. دویمه وجه الله ښیي وایي دوی چې نو هغه به څنګه د دوی سره به واده چې نو هغه وکړی شي د دوی واده چې نو هغه څنګه معتبره کېدی شي په دې څنګه اعتماد وکړی شي که چېرته دوی چې نو هغه غلبه عمومي په تاسو باندې لا يرقبوا فيكم الا ولا ذمه الا چې نو هغه استثنایی نه دی بلکې دا الا دی او دا اسم دی. نو الا دوی چې نو هغه تاسو کې د خیال نه ساتي لحاظ نه ساتي تاسو کې الا د قریبدارۍ رشته دارۍ یعنی دوی بیا د رشته دارۍ فروا چې نو هغه هم نه ساتي. الان کې د دې ټولو چې نو هغه د حضور علیه صلات وسلام او د نورو صحابو سره رشتې وې نه خو کله چې دوی په خپلې هردرمۍ به رالل بیا به د دغې یوې رشتې هم خیال نه ساتو. نو الله وایي داسې خلک سره به څنګه ستا چې نو هغه عهد او پیمان وشي چې د هغه سره د رشته دارۍ چې نو هغه هم څه قدر و قیمت نشته. حالانکه باره به چې نو هغه د رشته دارۍ ډېر غټ چې نو هغه حیثیت او ولا ذمه او نه د عهد معاهدې چې نو هغه هم څه خیال پکې نشي. نو د سړي سره واده چې نو هغه نشي کېدی. یرضونکم بافواههم وتأبى قلوبهم دوی تاسو په خوله باندې راضي کوي او د دوی زړه نه چې دی نو هغه انکار کوي. نو حضرات لیکلي وی هغه دغه شان دی چې کله دوی ته دغه پته ولګېده نو دوی بیا ما تاسو ته وی ابو سفیان چې د هغه په وخت کې لا مسلمان شوی نه و رضی الله تعالی عنه نو هغې راولېږلو وی لاړ شه مړه صرف سرسري په ژبه باندې چې دی نو هغې مطمئن که او نور به هم دغه شانتې غدر ورسره کوو په زړه کې چې نو هغه ورسره دا و چې عهد مهد نشته خو صرف دغه نو هغه به صحیح دغه ټایم چې نو آداب ورسره وکړو
او نور به سره عهد لوست نو هغه د زړه نه پالو صرف په خوله چې نو هغه به سره د عهد وکړو اوس هم ګوره اکثر دنیا چې نو هغه عهد او پیمان وکړي یا چې نو هغه په نور باندې لقصد د خولې چې نو هغه وشي دنه چې نو هغه بیا د هغې مخالفت کېږي د اسلام علامت چې نو هغه نه دی او چې کله نشي کولی نو باقاعده د هغې نه به واضح چې نو هغه به وایي چې زه په دې عهد او لوس کې نه یم زه چې نو هغه د دې پابند به نه یم و اکثرهم فاسقون او اکثر د دوی نه چې نو هغه څه دي فاسقان نافرمان دي اشتروا بآیات الله ثمنا قلیلا الله وایي دا ځکه بل چې نو هغه دا دي چې د الله په آیاتونو باندې چې نو هغه دنیا واخیستله نو اوس دوی څنګه واخیسته نو پکار دی چې دوی ته د الله پیغمبر راغلی او کتاب ورته رالو دومره ښکلي ځای کې دوی چې نو هغه منلی نو چې وایي نه منلو څه وجې نه نو د دنیا د وجې نه معمولي دنیا د عهدې د وجې نه منصب د وجې نه د خانداني شرافت چې نو هغې د تلو د وجې نه چې زما چې نو هغه خاندان به وروسته شي دوی به چې نو هغه مخکې شي او بعضې چې نو هغه د مال او دولت د وجې نه فصدوا عن سبیله په دغه وجه بیا دوی منع کړل خلک چې نو هغه د الله د لارې نه انهم ساء ما كانوا يعملون ډېر بد دی هغه چې کم دوی عمل کوي ځکه دا ټول شیزونه دنیا د فاني دي دا به چې نو ان قریب چې نو هغه ځای شي او آخرت چې نو هغه دایمي او همیشه دی لا يرقبون في مؤمن الا ولا ذمه الله دوی چې نو هغه د یو مؤمن په باره کې هم د رښتې چې نو هغه خیال نه ساتي او نه دوا دی او اولئک هم المعتدون دی چې نو هغه د حد نه تېروتونکي دي فإن تابوا واقاموا الصلاة وآتوا الزکاة نو آیا د دنیا د ټول عمر چې نو هغه اعتماد پې نشي کولی د ټول عمر به چې نو هغه دسي الله وایي نه که چېرته دوی دا درې کارونه وکړلو نو بیا پې تاسو اعتماد کولی شئ خو که دا درې کاره نه یې کړي نو در هغه وخته پورې پې تاسو اعتماد نشئ کولی ان تابوا واقاموا الصلاة که دوی توبه وباسله ایمان یې راوړلو واقاموا الصلاة مونځ یې قایم کو وآتوا الزکاة او زکات یې ادا کو فاخوانکم فی الدین دا بیا ستاسو چې نو هغه وروڼه دي اوس د اعتماد د تپاره د مسلمان چې دی نو هغه په یو قسم باندې د مسلمانۍ چې دی نو هغه اظهار کوي او ته په هغه اعتماد کې نو د هغې دپاره تفاسیر کې لیکلي 3 شرط دي شرط نمبر 1 چې دی به توبه وباسي ایمان به راوړي خپل سابقه منافقت نه کفر نه بچنه نو هغه توبه وباسي ایمان به راوړي شرط نمبر 2 مونځ به کوي او شرط نمبر 3 زکات چې دی نو هغه به ادا کوي د دې دواړو چې نو هغه باس مونږ پرون چې نو هغه پرونی د ښه تفصیلا چې دی نو هغه د مونځ او د دې دا خبره کړې وه نو اوس انتابو ځکه چې ایمان او توبه دا امر مخفي دی دا خو د زړه سره چې نو هغه تعلق ساتي چې د توبه څنګه وباسلې ده د برړه کې ایمان څومره دی د ایمان قدر و قیمت څومره دی د الله او د الله د پیغمبر چې نو قدر و قیمت څومره دی دا د زړه سره تعلق ساتي ظاهر به ته څنګه حکم لګي نو د ظاهر د پاره 2 علامتونه ذکر کړل الله اقام الصلاه و اتوا الزکاه نو دویم اقامت الصلاه او دریم زکات نو کدا کارونه وکړل فاخوانکم فی الدین ونفصل الآیات لقوم یعلمون الله موږ واضح کو بیانو چې نو هغه آیاتونه هغه خلکو ته پاره چې څوک پوهیږي الله دې موږ ته دغه پوهه نصیب کړي کیف یکون للمشرکین څنګه کې دیشي یعنی معتبر د مشرکانو د پاره عهد وعده عند الله پنځ د الله و عند رسوله او پنځ د هغه د رسول الا الذين مگر سوا د هغې کسانو نه عهدتم چې وعده یې کړې ستاسو سره عند المسجد الحرام په خوا د مسجد حرام کې فاستقاموا لکم فاستقیموا لهم پس تر څو چې دوی په خپله وعده قایم تاسو سره فاستقیموا لهم نو تاسو هم قایم اوسئ د دوی د سره ان الله بېشک الله پاک یحب خوښی المتقین پرهیزګاران کیف او څنګه معتبر کېدی شي و ای یظهروا علیکم که چېرې دوی غالب راشي بیا تاسو باندې لا یرقبو فیکم نو دوی لحاظ نه ساتي ستاسو په هکله بیا الا د رشتې ولا ذمه او نه د معاهدې د عهد لوز یرزونکم بافواههم دوی خوشحالۍ راضي کوي تاسو لره په خپلو خولو سره وتأبى قلوبهم او انکار کوي د دوی زړونه و اکثرهم او اکثر د دوی نه فاسقون نافرمان دي اشتروا واغستل دوی بآیات الله د الله تعالی د آیاتونو په بدل کې ثمنا قلیلا قیمت لګو فصدوا بیا من کړل دوی عن سبیله د الله د لارې نه یعنی خلق انهم ساء ما كانوا يعملون بشک ډیر بد دی هغه چې کم دوی عمل کوي
لا يرقبون دی لحاظ نساتی فی مؤمن دیو مؤمن ببارک الا درشتی ولا ذمه او ندوادی و اولئک هم المعتدون او هم دغه کسان دی د حد نه تیروتون کړي. فان تابوا واقاموا الصلاة واتوا الزکاة پس کچری دی توبه وکړه مونږ قائم کو زکات ورکړو فاخوانکم فی الدین دیرونه دي ستاسو په دین کې ونفصل الآیات لقوم یعلمون امونږ واضح کو آیاتونه داغي خلکو د پاره چې پوهیږي.